دوستی کچه خود داری پا کور کینی نمیرات تغلات پی او دا خود داری بیخت داسی خودو بازی چه خوابون سر جون نتیرین دو دما سخال دی وی روک دمینی نمشه دغا خال تا چی نظر کنی سوک زربا چال ورکی سوک دغا زمان کی زربا چال ورکی سوک دغا زمان کی داستم یا جون دی بس دیس خولو خو سر تچ چو زالاری ماتا تو کس بیانو سبراتم بیان نو مبارک شا او مبارک شو بیا دی مبارک شا دا ارس تا ځان سره خپل کړی دی او دې څه چرته د خیا دا پکی په سر کوم کنه دا واخلو خدای دې خوشاله کا او دې مبارکې نو سره کې دا مبارکې مې دلته دا کا درکړي چې دا ارس خو تا ځان سره خپل کړی دی کنه هم خپکی ګما د کاکا لوري هم زما خدای چې وکنه دا سړی لور نه و په دې کور کې هغه جون نه تیرو دا ګره زما سره جون دې دا سکل کا وا وونه چې دا ګوخري په واده کې دا تستر ګری دیواله او ای هغه کې ویجی چې دا تکی غسته بیا دې ودا چې کې پیسم کې غسته او دې دا داسې کې دا ری په کور کې چکم نارنجانو نه هغې ته دې پروچې واچو تاسو کې دا پوزه دې ورته تراوکړه هم نازو خفه کېږه مه زه دې دوکه کړې وم په دقې ترو مخه دوکه کړو ما نه دې پته وه چې کوم راته پډاګه پرېږدي دا به نانه تښتي دوکه کړې یې نه وي ښه په مینه دې کړې وه د هغې په سر خو تاسو ډېره بېزته کړم ستا د لاسه خو زه په خپل کلي کې د سترګو لګېدو پاتې نه شوم خفه کېږه مه نازو ده تما یاد وساته هم هغې له مې یو دوه درې هم ما شړلې ده دا کوره او باقي ستا به عزت ډېر زیات کوم ته غم مه کوه اے وی د خر نه چې پیدا شي هغه کوچی او سټیم پس چې کوچی غټ شي واپس ته خر جوړ شي خو شکر دی چې دا غین لا پیدا شي هغه بسو هغه کوچی کنه بیا به خر شي خو خدای خدای ولې کوچی ور کولم اس یو متلاوا ها دا زمانه تر خو په لورم نه وا ها او دا په ادیره کې مونته وا چا ورزولی وا نه یارا ولی ته سمه ته پکې شګ غنی خو هم ستاره ترورو د ترور د خاوندې اډي نیت سړې دا ګوپی سره نیولې دي او د شیطانانو شیطان دي ټول مره په دې کور نن مار کړې دي دا خو یې مستې په خپل د لوخ انځه سلام ته به ملا شرمېږي نه ها زه به نه شرمېږم ام ته مال په ګورونه مرا کوا دا غینې زه خدای خلاص خو یو خبره دکم ام په دې فکر نه بدم په دې کور کې ته جون تیر او کنه کور هم د پښو لیکم دا څه وی ته ما شیرا بس وی ته کور گاون داخل کې بس وی چې دا خزینه تر لورې راغلی ده او په نکاح کړی نه ده او هغه دلته دې کره وخت تېری ام خپه کېږه ما ام شپې له کور ته ده او ورځې له مونږ له کار خدمت را ده او داسې کار به وکړو لیکن زمونږ په دې کلي کې یو نکاح خوان دی او به راوله مو نکاح بلاله وتړي دا خوله دې بنده کا نه یم بېبي را سره ولې نکاح نه کوله دا ته د شلېدلې خطک په شان دا خوله دې میراته شي ستا د لاسه خو زه په شعرونه شرمېږم مکه سپکه خوله دې سپکې خبرې کې د سپک سړي لورې کړه ځکه خو په دې وجه خو ته معقول یم نه اس نه چومې کې او واپس را باندې اغه کنجره خزر راشي یو خبره ده کومه سماده کور دي دا نن د پښ د تاسو د مونږه هغه وخت د مانی کا غشو په لس لګرو په نن الحمدلله د 500 لګرو پوری په نکاح مخر کې بیره پچولې کوم ته به مې نه ته زفه دینه او خړې ته رښتیا وي رښتیا وي حزه دا سي کار وکم چا په شمګل کا کارا ولا چې سموستا نکاح وتړي ان شاء الله ان شاء الله تاسو کار وکړه زموږ د کور کې کینا او زه خپل ملګری چانسی ته راځو جواب کوم او بیا راځم او جان وای تا نه قربان تا نه نږدې زه ته کینا زرا ته خاص سفر شکر دی خدای چې کور مې آباد شي په ما سوک سکه او رست ورس رانه دا جوړې دي خره جوړېږي دا خو ما هغه قیمت یو ګدا وګورم چې ووټي کړي ګناه واو یا مو سی خوی سوکرا نازل کی سو ورتینو کی پیس پی ورتین کما خاطر ماتیو دا پا 500 زره کیلو چي دا 500 زره کیلو نو خلاص نه بیا سکی تل سکی دا کا سکو ما دا هغه کی ماتیو گدا کنا او مالک یې سم نشتا مې کو سوکرا دی بزان نو ته مالک کما پیس له پی دوه کنا خو به دی بی خو بنیا تو به سره دی داس مالک ته کنا کو ته پته ورګی دا او دا سپینه او دا غوونه دا نه پرې نکړل کنا چې زه پر سړی بچینی هر سړی خلا منیم نه غوري استاد ما خراب دی هغه ما کم زه ګوري ولا چاته ګپ ته بری سوکو خدای نیک بخت هم د دې مالک چې کم دی دا غنوم بدروجا دی او کو ته پته ولګی دا کنا ولا چې لالی دی پدی پټی کی هم دی او کی ته پستا وینا او په خور د پاره چې هم د دې نه خو باسه چانسی ته مال کار ته او خبر خونی نه کنا هم مون کرم ته خزه د تر لور راغله دا سره دا کړه دا وختي خانو بیا مې په دې یار مې سوال جواب کوم ما ته وی دا خزه لاس والا او زبره باندې نکوتلم زه ورګت
ویټینګ شما مدین ته چې دی راکاږي سادین ته سادین نه پریږه پرې خبر لا رساله راکوم دا کارو کم دا چوکو نه وی که زه خدا نیمې مخواسینه سبا دام دا غي پشانوخ یخ پدریم او پس کوټه تل اسنه دا روزا نه روان نه نه دې جبل کې غټه دا جبور دا خو یو خبره پکې ده چې خیرتی خدته بل نشته بس ټیکتا چې تا ته پته د غیرتی ورځپه ورځم په خوځه چانسې د اسکارو کنه ته داسې زو داسې بس پتا مې صرف جواب میره تاکو خو زه سید مانم چې دا زیره درمن چې دا کور دی بیا بس زه ټیکتا زه بیا به ګپ پښمګولا په خوانی سخهشته وخت او سخهشته مشران یو چې په جمعات کې بدلونه جواب وسېمون نه کوو اوس دومره د لګان کې سم وسره مون نه کیږي ګلګوري بچي راشه ماته ځا کې تا نه قربان شم تا نه لګي شم راځلو دي دای دای ګونه تا یاد کړم اورالمه بچي دا څه کار دی کنه یو چې دما غلو خو ته پیژنې کنه یو خو دې پیژنې ولا پلار مې نه دی پیژنم به نه د صابونونو د لویو ونچا ګوله دا چې ګوله دا سې سپګه هو پسې مو آ کنه رور دی دی سپک سړی دی او ټولو مری د سپک کارونه په خدا سره کوي چې تا به زه په خښتا په یک ځت سوا دوم خدا هغه خبره به ګوري د قانون مطابق بالکل نه منی ګوري هغه وې تا یادی او وې د خبره باندې تا هغه یادې به دا خبره نه دوه چا و مانه ما یا بچی ته زما دوری یو او ما ته په مشمول باندې پریخي ویو نو دا غي دا مطلب نه دی چا به نو بل چاله وکي یو زما به کیسه مده هو نه باندې په تا وا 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 یان تو اپنګا کا کوله ما دا پیار غیبتی ها دغه کتل دا دوده خو دلولې دا دای راغله ولی تاسو نه ما یې پیار واسه سنگل راځي بچی چې سنگل پلان سالی نه دا سی تم سالی نه د قانون مطابق او سړی دا ما پیار دی خو څه سړی نه چې دا ته پیار وستا زه په سپینه ګیرې ما او زه سالی نه ما نو ته څنګه ما پیار پسې لګیا هم څه نه لري پسې ما شه دیو اره وی پسې ما شه دیو یو کار مې شریو کو شری دا ما ځان دې جام وړي دیو بیم څنګه وا سم نه نو شری کارا واخه مو شری اے میدان تر دې ما شر تر دې دی دوانو له خو یو بل تاس وي ستا پکې څو ما ما پکې څو مې نيتا یو خو به غره کاږي بل خو مې دې نه کاږي زه به نه کاږم یو دا به زه پخ پله خو هوا دوم یو او تا دې پله پخ پله خو هوا دې کنه ها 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 زما تا کراچی باندې بیا په تلې کې پېښو کنه ا زه چې پدې کول کېم کنه یو ابا انت دا ځه کنه وې ما چې راځي ته به دې کول نه اوسې ما خو دې خبر چې زما په دې واده سې شو قبل دې خو چې دا واده خبره مې شروع شي دا نلوی انجلۍ نه تي ساده شي بيد باندې دې واده سالي کې نه ته خو دې نه یک بختي وې ما غالیک نه ته خبرې زه دې وې وې خوز باندې او دا چې هغه شي دا خو دې ظالمې هغه دا ټاپ غل دې بس اخو بی بیزه رود ماستر دی بیا او رود ماستر پا اوڈو بانی خر کنه جیبو ناو دا خل کنه جیبو ناو یو کنه خل کنه تکتر دی پتی یو هما بر کری دا ستا پاک اس کارا می دهگا نا بیا وای کوا وای کوا یا می باری سکتا اس بوی بارا کاکا ویم گزارو نا بکوا خا بیرتی دا آقا سرکاری ناو کردی سرکاری گاتی وگی دی بسا ایکی دیشی تاک دیزر نو کرکم چی وادوشی یاره وینتا وای ته وختي څه خبره کوله تا ما خبره کوله او ته زه سره زما خبره اور نه کنه نو اورم کنه نو وینتا چې ګول پچه میډګه پلان مې نه دي څو کما په دې چنګلیانو میلو تاسو نه خبره کوله یو خا خا وای خبر کلی ته بدل شو خا هلته مې وسولې دا یو لا کوپې ور کړی دیو خا او 500 زره بنور در کما یو خا نه غنه بدا یو سیو او دا غنه بغه ور روانه کې حقانه یو غوا دی واغستا ها او کنه دا مبارک شه دا نه بیا په مسته ور کا پیسې ور کا پیسې چې بیا نه غوړو ګور ها دې چې کلم پیسې ور کې ګل سو ګول نه غول دل ګوري ول ول پکې نيستا مري زما لود کې دې ځلې را لغولو کتل کنه یو نو ما خو پیږی نه کنه زما نوم دی پښم ګډو او به دې ډیران کې د غولو په دې ډیران کې دا څه کوم پکې نه یو دا پیسوس ما زګو ته پیرا کا غو دلو صحیح دی ها برابر دی 50 په 50 ته بالکل اولګ نه لوټو نه کنه صحیح دی بس وګ دې دوکان کې ګورې بیا کنه ته دا سی شاړو لا شاړ دکیو هم پکاو مرا مې پاکستاني لوټو نه ښه لا ورځه پی بیا څوک چې تا دوکان نه کی نه دوکان کې لوی تا ته راځه کاو کېو چې واه ما لوکاپ چې بهګه یو صحیح دی او دا څه کوي زم دا سي بازار ته زم ها لکه سودا مو دا په دوه پیاس ټماټر دوکان کا چلا مچالا نه اے یو پکې لولې نه بم دوله ما دې دې ز پوخ یو چا له پوخ یو مې داسي ګولا لکه نکري سي سټ بنگړي ما وای قربان دې هڅه دا نه دا چې ته دې ما ته چا پکړي ها دا دې خوشاله کا دا نه ګران شي عجيبه کار دی یار ورې دې ګورګوري پاغوس مال نمبر راکو کنه او بن راځي ورې ګورځم کو چې ته کو سي لره وځي یو څو خبرې مو سره وکړو
پریان نیسم یو خزم د پاره داوارو دو نروان دی کنه تو دیگا دا سم چلی دی او دو سوک رو اوزین کاری اوڑی کسان دا سونه مدارن چانسی دا تی سنگه جلده بگری خیمه تا خیم خیم دی جوری میچه دا کلن اسرته ملو شوی پاپتی که کنه نو خوبونه میارام شوی دی غم مکوا غمام خوبونه آرام شوی تو ریشته هایی؟ خود ریشته نه در تو بایی ریشته تکنه تا چه مال بکم از نمبر را اخو بند بیختیو زیزا مونگا کور خونه ده چنگن خانه ده آداغی دلا سبزه تا تا رنگو کما اواخا موبیل خو می ده پلار ده الاخ ده چه رنگ می گوتا نیکا کوامین اخو بدا یا نپاک کلی پل نمبر بده نه دو نمبر ده ولی را کم نو ولی ما سر موبیل کم ده می خبر می داو رکنه ما تانه یا تا پوز کو دو خود تا قربا می تو ما سر سونه می نکی ده خط نزیاتا تو په ما دې یقیني زما هغه آشنا نه دی اسلامي د هغه نه تپوس کوم ته د هغه نه څنګه تپوس کوم د هغه نه څنګه تپوس کوم هغه مې جګري یار دی کنه ځکه د ته ویم کوم له ته څه چانس ته ودرېږه ودرېږه کنه الله خدایا چې اوس په مې دا پلار چانس ته سو خدایا وی نه وی الله خدایا راشه حلقه ویکلو کېو نو کلی بدیده لسره کېو ته ما ته دوا یا ته پښتونې تا کې صحیا سره غیرا شته کنه نو ولې شتل تا دې ما دا دود کړی دا نو تا دې ما دا دې را پاتې کړی ته بنازي او کیه کته کیه کته لار بوسوک به ته پښه دې ځای کېږي کا کا خپانه شي ګوره کله نه کله د سړي ذهن کارونی کې کنه زه ته کې شو یم په دې لار اتلم خو ذهن مې دا روانه وسې چې دا له چا کور مې ناشنا کور ورمې مې سوک ما شوم وګوره او بس ما ته سپه دې را سا کور دې بس یو خبره مې ولا پرې کولو وګونو باندې ما دا ټول کله خپکو او ته مې واغشتې یو زغی دا مطلب نه ده کنه چې ته ما په لار غوسو به شرمې یو زه به جمعه ته منځله زم دا خلک په ما ته سوځي لکه تاسو ته ته ګوره ما ویلو کنه چې دا لو دل مور کا واغلې کن کپته یا کا کا د خلکو ماورا چې د خلکو دی ووره د کلمه ته به برباد دا دې څه دې وډو یو خزه سید دا خپنه شي بس غلطی و شو کنه او ما پی دنه غواړم خې دې بیا باندې کی یو خبر مو چې ګوري پدې کوسه کې بیا اونې وینم حق نه یو سید یو باسا زلالم سلام یو باسا یو دوست نی پختانی ها کنه پخوانی مشران بو وو چه کویدن بیا وکلیو نو کون تا بندت لیل ها کنه دان آیا غیرات رو بگی او سنی پختانا بی غیرات رو دلگان دیو قانون مطابق ها یلو دیو ها دا چی بوده یلو دی تما سونا پا آیا ایزت که ورکل دیو ولی دا چی بوده خبورا تما پا دی سپین گیره بان شرمه یو الله دې کې دا چې ګل راته سر نه خبرې کې د کلی د خلک بس ویو چې دا پښنګول د لو په دې ګوشه کې د الک سره سره کوي یا دا چې ګل زه می جارو کو او دا د کان را پرو تر ما وی دا مالې توار به کم تر پسې کان خو چې ورو ته دا د مردار ولا اړو بچې دا څه کار کنه یو چې ستاده زما په دې ستاره باندې قسم یو ولا دا چې ګل دا څه خبر راته مته وا کنه بچې ته ما دې په آیا عزت کې ورکړي او بس نو مې مشه ما د کلی د خلک باندې پوری خان دیو او بس کو کې په آیا عزت سره کینه ځکه چې مول دم راځي سو دې ته ساره خدمت کولم نشته د کنه دا چې ګوره دا ته داسې ښکارم زه غوستا جوړ یم که په کې داسې کار دیو چې بس په لاګران کې په کې سوي کړی دي اګول بخنه ما ته دا ته غلط حرکت بری بیا نه کې حق نه نه به کوم ما ته پتا چې دا به دامو دار زه مې جارو کو کان یې راو وشتل خو بچی ته راواله ته به دا سبزی مبدي به کې او د جمعه ته مازه ده بس صحیح ده صحیح په لاګران کې بل لاندې و ولې بیا څه چل شوی یاره ترې ما ګورګورې ده ها څه یې لرو ته خبرې مو څه کولې لارې را باندې را لسه مې خبرې را ته کار مې وران نه جر چانسی نو ستا کار سره چې ته زی او دا وی په کوڅه کې ودرې یو کانه لوټه وکړولې تا دا پدې کې دا پښتنو مې ځان سره شرمې ترې دا خبرې دا کار په پاتې ټیک کړې د خرچې نه خراب مې یو را تاسو مې نه شته په چانسې غم مکوه چې ما روړ سره ګرځې کنه نو پیسې خړې لګ مخ کې لا شو ټول پیسې پیسې دي راځه څه چې بندوبست ما دې بندوبست کړې کنه ته ولې نه خورې دا خدای نه خیر به نه کیه جوړې کوم غوړې ما خړې بڑا وین تاسو چلتا روان مو خو دې راځم یو پوچې شانکار دغه پښې بڑا وین کارونو مارونو پرې داسې کا دي بیا مې غوښتې را ها او څه ما غشر یاره یا ګړېګه ما چاته نه خوب نه کیار تاسو را سره زینا ولې نه ونه دا خو مسلمانې کار دي چانسې په دې بیره جنه پوري شي او مو ته به پسرا شړو تا دې دا نه کې کارو کې راځي راځي چې اسلامي مو خبره نشته تاسو وګوره ګوره Thank you.
زخو دمرا بد نصیب یما یولا خدمی خیستن کو یولا خدمی خیستن کو ماترا خو دمرا خوڑلی بس دبولی قابل یم چی گناہ تمی نظر شی دخی گرلی قابل یم ولی بچی خیر چا یہ تا پسندر وقتے میں اس سے مردکی خدے زر را بلی میں شاگوہ ضرور شو شملی بھئی او تا جگہ زمون با اس سے یا دوری لنڈی علال لدی او تا خانک پسر کلی دی لاسشتا نا او تا بیا مندانو او چاہتے راگشتی را دا قانون مطابق او تا دا جگولی تاو سا پچی اللہ خدای ہوئی سا پچی یلکا ولی کدا خدای تعالی ظالما تو ہما لے گلی واپسی بھی دوستو گورے دا چاہتے او تا مندانو مجھے چلی نیشویو او تم نو تاوا جو سا شملی کو و ام چاٹے ماٹے پیدا دا جبولا وانے پشا کھولے کی وا چا چا ام چاس می دلے والے لے دس چانس ام سونا می دلے رولو دا سو زلو کالے نہ بالا او کالا ہایا می دا جبولا پرم می دلے چتا سم کار پرم می دلے کار کر قانون مطابق او خدایا دا وسری بنگلی دی خودے دی تبا برباد کا دا خود زیادو دی گلک دیو دا سمی او دا راتاو ایغا پیسی دی سکریو دا جگورا ا پیسی خو میں خوی دا وای کری سو اے